اکل پخو کې د سر کې واخ شوی دی لا خلق ولی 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 لا خلق ولی خلق وجنی په دوی څه شوی دی اکل پخو کې د سر کې واخ شوی دی اکل پخو کې د اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم د اللہ پناہ مچ بخون کو مہربان دی رازو غم وینو رازو جڑا وینو رازو فریاد وینو نن بیا د یو غم زی د یو جڑا زی ٹیلابند علاقہ دا اور ٹیلابند کی بیا دا مشران وینی دا کشران وینی ما سر سنگ کے دا ٹول وینی بیا ظلم شوی دے او ظلم سے شوی دے سلور کالو معشوم یو زناور را پاسې دی او سلور کالو خېټه ورته سیرلی دا زه حیران دا یم ما زه خو چغې وام زه خو سوری وام چې اخر زما ماشومانه به در کام پورې دا زناور را پاسې او زما ماشومانو سره به ظلم کیږي زما ماشومانو سره به زیاتی کیږي هی زما ماشوم خو جمعات کې هم پاتې نشو زما ماشوم خو سکول کې هم پاتې نشو زما ماشوم په خپل کور هم پاتې نشو او بیا غم داسې غم چې پلار په څنګ کې ناست ګونګي دی د دې پلار به دې بچي نه امید و چې زما بچی به غټ شي زما بچی به زما سربراه شي زما بچی به زما د کور مشر شي ربا چې دلته ګورو دا پلار چاړه پلار بس کې مه کوي ظلمونه مونږ وایي کې رونه راغه های های زویما خدای چی خدای چی زلزله راځي زویم چی خدای قیامت ناراضی قسم پخده کرونا وړه بیماری ده زمونږ د پاره چې کوم ځای کې داسې ظلم کیږي داسې زیاتی کیږي نو زمونږ پولیس خورا شي زه په ویاړ فخر کوم انکوایر یو کی کس گرفتار کی کس ونیسی خو هم نریده چې سریان دی پانسی شي هم نریده چې دې دې مونږ ته یو چوک کې را بانډه کی دا مشران پې خواري وکړي ځکه درد د دې ته پته لګي پلار خو ګونګي دی د پلار دا هم نشي کولی خبرې هم نشي کوی په څنګ کې ناست د ده نسې های ربا مکوی ظلم مکوی زیاتی داس مشران مجڑوی داس مشران مجڑوی داس سپنگورو نا اللہ هم حیا کینو تاسو تی ولی حیا نکوی مجڑوی مکوی ظلمو نا ظلمو شو زیاتی ہو شو چاچا دا ظلم دیر نده دا ظلم دا پاس ظلمو ندی جی کو ولی ظلم نه دی ظلم دی وړوکي ماشوم دله چا ویلې څه وو چې دا غریب رونیو باید لو څلور پنځه ورځې دغه کو او بې چار ځای کې دی وشړلو ګردې ته وویستې او په لاچینو کې وغورځولو او شپې هم دغه ځای کې تېرې کړې او بیا چا ولیدو نو موږ ورته ورلو پولیس هم رالو او بیر دغه والا هم رالو سټي ټول راغلی چې انکوایري وکړه انکوایري وکړه چې موږ ته بیا دا هغې د پس اجازت راکو وو متلو مرده خانې ته مو بوتلو نو داسې ماشومان د مرده خانې دي چې هغه کورې بې مرده خانې ته مو بوتلو دا خو مړه دا راته وایي ستاسو خو څه بدي مدي نشته نه نه بدي مو نشته یا زه رسه اسم هم نشته دي ټولو سره مو دغه ورورولینې دي او چا سره مو زمونږ نه مو په چا شک شته دی چې دا ماشوم یې بېولی دی او دا ماشوم سره چار چا زه احتیاط کړی دی ظلم یې کړی دی ورسره ډېر د حکومت که دا زمون غل پیدا کو نو مهرباني دې وکړي او ما ته دې راکړي حکومت دې ورته سم نه وایي بیا دې زما مانداري وګوري که مې وبخلو او که مې ته یو یو تیکه په چاړه بېلوله خو د حکومت دې مهرباني وکړي او دا دې ما ته سړی به څنګه بخې چاچا نه نه خیر دی بس دا مې ادړنه مې ورته ووي انشاءالله بخم به نه خدا مې د تو نه ووی انشاءالله یو یو تیکه به تېنه په چاړه بېلومه او تړم به
چې دا عوام وګوري چې دغسی ظلم کیږي او دغسې دغه ورسره وکړو. چاچا د دې خو دا پلار هم چاړه دی. پلار یې چاړه دی، یو بل ترم چاړه دی، بل ترم چاړه دی. دا خواران ټول ګونګین دي. لکه دا غریبانان به چاته څه ووایي؟ دا غریبانان به چاله څه ووایي؟ په بټو کې خواران سار لاړ شي او مزدورو کې او ماښام خپل کور ته بیا راشي. چا سره م څه ظلم نه دی کړی؟ کنې څوک دی و چې یاره دی چا سره ظلم کړی؟ نو خیر دی، بیا به یې کړی ورسره کنه. خو مونږ چې کوم دی چا سره مو بد مد نشته دی او مهرباني وکړئ که دا غل پیدا شو نو مونږ ته یې راکړئ. ہائے ربا مہربانیوں کی مہربانیوں کی سیدھا کس مال را گئی. ہائے ہائے ربا آغ اور اس بکلی سیدھا دا سے کس گرفتار شدہ کس تال در کی آغ اور اس بکلی آغ اور اس خمونگ دختے نہ واڑو چاچا دا تاسو کتے شے دا والے سیب دے بس صرف اشارہ کئی دا غریب بسو ہوئی د سره چې زه خبرې کوم نو دوی به په اشارو خبرې کوي. درد هم نه شو اوښکې د پسترګو کې دا اوښکې وایا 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 څه وایا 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 Why? Baby! Da basui, de basui, da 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 ha! Ay, ya Rab mishta, Allah mishte! Baby! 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 ډېر ډېر خوږیږي خو څه ویلی نه شي تاسو له بې زبانې د ګونګې دی اورم نه د اشارو کې دې څه ووایي چې دا کوم اشارې دې وکړي. سرجي دا وایي چې زه حکومت نه انتصاب غواړم. ما سره ډېر ظلم و زیاتی وشو، ما خو نه چا سره بد کړي نه مې چا سره زیاتی کړی. زه خو خپلې دا بټۍ له ځمه خښتې وباسم او دا ماشومانه ماسپښین دوه بجې اوچت شوی. زه حکومت نه انتصاب غواړم چې ما له انتصاب ملو شي. زما د زوی سره ظلم و زیاتی شوی چې دی په څه قصور باندې دا داسې ووجلو او ګوردې تې ویستې د دا خیر زیاتیت د څه کړی دی؟ څه ظلم یې کړی سرجي کړی سرجی دا دړمن دی، ړی خوږیږي، څه نشي ویلی تاسو ته. ګونګی دی، بې زبانه دی، خو انصاب غواړي. حکومت نه انصاب غواړي چې ماته د انصاف ملو شي. واچغې ووایه چې انصاف ملو شي. واچغې وای وای دوی چې ماته د انصاف ملو شي. ماته د انصاف ملو شي. الله چاچا د دې پلار خبرې اوري چاچا. د دې درد نه دی چاچا. درد چې څنګه دی؟ درد نور څنګه دی چې داسې په زبانو خلکو سره دومره ظلم وشو، دومره زیاتی وشو؟ موږ خو همدا افسوس کوم چې خدایه د دې حق څوک یو ته پیدا کړې ربه. موږ ته چې دا دومره ظلم درسره وشو، موږ سره وشو، ما نصیب دی چې نصیب نه چاچا نصیب نه دی چې دا خو یوازې دلته د کوم راست دی. موږ ته مو رسولو خو افسوس دا کوم چې و ظالمانو دومره ظلم منو کړی، و ظالمانو دومره ظلم منو کړی. دا غریب خو بیا سری ګونګیا په غوږونو کوڼو په بټۍ کې ژوند ټول تېر کو. د ماشومانو بچو لپاره یو کپ روټۍ به روړه وه، ابۍ ورته خوړه. و ظالمانو هغه خو چېرته زما یې توبۍ توبه چې درې رونه چې ګونګی دي، درې رونه چې هغه هم چې ګونګی دی، هغه بل هم چې دلته دا درې رونه چې ګونګی دی، یو ورور سم دی. جدي ظلم خو زه افسوس دا کوم. صرف موږ دغه افسوس جوړو
شه دومره ظلم ور سره نو پکاله که شه کم ظلم ده چې چاته زما دي سربرا دي مشران نو سغختنه کې یاره جی مونږ هم دا حق ور چې انصاف دی او حق دی او حکومت ته مونږ دا سوال دی ډیر ښه کار کړته کې په نو راسره شروع کړی دا او رااله زمونږ د غریبانو کو سول رااله غریب سړی په بچی دومره نن کړی ان شاء الله خو مونږ دا بقایا ورسره دا وهلو شه پرېګ نه اسی نیشی آپ تپس یا دواب تے پاس خبر ختم شی مونجی تاسی ندا سوال تاسی دا ٹھولو تک کوئی نوز والا تا ہام ملکنو تے جی شی مونج سر دے حق وشی مونج سر انصاب وشی دے بچی تپوس دے اللہ کیو تاسی را تو کہے او دا در تا سوال کو چی دا سنگ زمان دا رو روشی دا مونج تا پا گتو را کہے چی پیدا شی مونج پا گتو را کہے زمان خواہ انشاءاللہ پا گتو ایدر کی پا گتو ایدر کی اقبل ترے کم دے ما سره بیا پسنګ کې ولاړ دا تر نه دا ورارو دړ بد ته پته لګي دا هم ګونګې دي درې ورو یان دي درې وانه ګونګیان دي گیر چا پیر بل خدا بوٹی لا چین بل خوا پنجما مکتا دغل تم اردو لو ہیٹا والا سیری کڑے وا خیرته ولا شلولې وجي او اواز د یو خپل خون راوړي چې پلاچانو کې ما شوم پروت تیار شي ولا مونږ ورلو جال تلاچانو کې پروتو جی جی هو تر هغه مونږ ته دار نو چې ټول حکومت په خبر شو رالو هغه په خپل حالت کې خپل انکواري او دغه وکا او دغه با وجود چې په خپل تسلی به مونږ ته وچو چته کې مردخانه ته یو سه نو دا غرور به مرده خانه ته یو مرده خانه کې ډاکټری وصلی الله کور کې فیملی هم د غسګم یاندې ټول جی دا د درې فرندې ګونګې دي چې ربا کې چاچا کېنا د درې فرندې هاي هاي د دیرور خويندې هم ګونګې دي دړ به مور ته پته لګي دړ به خور ته پته لګي دړ به خاندان ته پته لګي مکه وی ظلم مجړه وی داس خلک سپنګورنا لا پاک هم هيا کوي تاسو څنګه خلک یې چیزا مادا سے سپنگیری جڑوائی بالکل جی دا غزید چکم جی کے زموں گا دا گل گنتے معشوم پخیلٹا کش لی گیا ہو دا گل گنتے معشوم جی دا غزید تا صبح کتے شی مکمل دا لا چان دا پلاسٹک تو دے دلتی بتا سو کتے شی دلتی مان کورو کتو مان دلتی سکولو کتو مان دلتی صدا سے پٹرولی دا دا سی زی مولی دو چی دلتی دا زی سیفٹی دا لا چان بتا سو ٹول کتے شی دلتی سیف زی نشتا دلتی بیا زناور راضی او آغ زناور دلتی زما د گل گنت معشوم سرے زیاتے کئی زما د گل گنت معشوم پخیر اشلئی زما د گل گنت معشوم وجنی دا تاسو دا زی کتیشی دا آغ زی دے دلتی موجود یم زم چې دې ځکی سیفټی نی دې ځکی تاڼ نی دې ځکی اسپیټال نی دې ځکی کالج نی دې ځکی یونیورسيټي نی نو دا ځای بوم دغه سی دا ځای بوم دغه سی دغه زناور برازي او دې ځی تب مړې روړي او دې ځکی به ورسره زیاتی هم کوي دې ځکی به ورسره ظلم هم کوي زکه تاسو ګټه شي ټول اچان جی مشران هم موجود دي کشران هم موجود دی بخپل وای چې دازي سنگه دی دزي کم رنگ خلق راځي دزي کی سکیږي او دزي کی څه شوی دی څه شوی او ماغه شوی دی چې کم در لمو وی ما شوم سلورو کالو ما شوم
چې دې ترازی او خټه کې چاړي خخيږي او پمن شليږي وختنه بدا مشران کې دا کشران کې اجي سبا ماشوم دلته وروړو اجي جی جنگل له جی جی او بس جنگل ته راوړو جی جی او دا جنگل جی دا ټول بوینی دلته دا نور اس دا غنو بداسي او جنگل له چې پدې کې نه خشته نه بشته جی جی او نکلیش تا ور سره نګیر چا پیر دغشت دام جی الله پاک او پدلو چې س شرمهان شلول او سنل چې د نور غټ شرمهان په د خوراک ولې رہی چې هغه چې خړلې نه دی جی جی چاچا تاسو څنګه پتو لګی چې ماشوم دلته پروت دی دلته چې مونږ ته دی خو شاته کلی دی هغه چې رااله نو هغه دی خو راغلو چرته مونږ ته زو د سماتي ته جی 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 دی لاچینو ځنګل ته هغه بیا سار چې واز دغه کوچه را استاسي هغه ماشوم دلته پروت دی نو بیا مونږ ټول کله داسې به رو چلی دو ورته چرالو زمونږ ماشومو چې مونږ وکتو جی په بول حالات او په بد حالات غرضولې جی او بس داسې غرضولې چې نه خو نه بد او خپې بل خپې په بد حال بس لړی کړو ظلم دغه خو ظلم او چې سو خوشلول جی جی سې ور سره دې تا کړو جی سې داسې نه ماشوم او داسې ما دغه مازوره بچی چې په جبم ګونګې په وګونم کوله نو خدا چې بو یې را دې پلاره جی جی تاسو به وینه اوملی دوچی چې نه چا سره د خو نه بدو په دې بټو کې به جی پلار مزدوري کوله او دغه بټو پلار بچو چت شو او په دې علاقه کې نه پوي ګوجی حکومت تمون د خاص سوال کو جی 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 چې تاسو زمو مور پلار یې زمو د غریبانو خیال وساته ساتي به ان شاء الله او زمو د غریبانو دا چې خیال وساته چې دا چې بچی مونږ نو چتی مونږ په خوړو مزدورو کې دا سره لوي کړی یو ټلبن علاقه دومره غریب ده چې او د الله سره ده مونږ سره چې ګیر چا پیرم دغه بټه یې پای کې مونږ ټول مزدوري کوو بالکل بچی بچی ما دغه بچی مونږ په بټو په د خښتو په مزدورای خو را لوي کوو مونږ را لوي یو او به دا چې خلق را پاسی او روزی دی پا که چه در ارزه نا چه آقی دی راش او دیده که دی زمون رو چطه یا او پا داغ از یه یوری چه کم جا که ده ده کاروایی کرده دا جی جی او بیارا ترول و دل تر حاله پا دی خوش زنگل که غرزو هلو دینا مخی با سمر واقعی دل تشویی شد یاره چی دا دینا واقعی دا سیدی چه با دازمون واقعی چه با که کمو شونو دا با دا سی بای چه مونگ تر لنبای واقعی با که خکارش وا جی جی شمو په کې دا خپل ماشوم پیدا کو کدل د چ زنانه راضی ماشوم راضی سیب برازی کنا هر چا سره بداس کار کی جی دا به هر چا سره دا لار اوس روانه شو دا به کیږي چې په دې ځنګل کې د دې ځنګل مخنیوي چې نشي دې ځنګل کې دا سمره خو دې خلک یو قابل خو دا به چې حکومت ته سوال لې مينات مله ولا چې جی دې مخنیوي دی وشي او دې علاقه نه دا خو دې خلک سمره چی دي نه دې غدي وشي چې دا خلک مون اخوا کی جی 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 او مونږه به جی ساتو خپل بچی به الله ساتي خو چې مونږ سردا چې خلک پکې پراته مونږ سره همیش د بار داسې کار کوي ظلم بکیږي داسې ظلم به بالکل به مونږ سره دلته سو شي دلته سکول جوړ شي کالج جوړ شي دلته چې ملک به دي جوړ شي مل سره جوړ شي زمونږ په ملک جی بس صرف دا غدا چې بس مونږ سره داسې خلک غیر چا پیر پراته د مل جی دنیا مونږ سره پراته د انګا د بنګا خلک دي جی دلته په کار د چي او تاڼه ویلې بل وی دلته جی دلته یو تاڼه وی دلته هسپتال وی دلته به یو میشن وی جی دغه خلک چې کم کار شروع کو دا کم کار شروع کړي دي دا خو د بد زناورو نم جی بتر دي او د بد زناورو نم جی دا کار بد کړي کدا تعلیم هله مې ولې دا چې کېد دا چې ظلم نه کېد چې کم ظلم شو جی نه برا سره دا چې ظلم شي وي نن سبا یو ګونګي دی یو مازور بچی دغه ظالمان خلکو ته چې هغه به نور خلکو سره به کم کرداري الله بخیر کی چاچا چې ورستو نتیجه دا چې نشي چې کم نتیجه روانه دا خو زم کلی کې لارو تړلې شو کدا دې مخ نه یو نشي دا خلک پیدا نشي دا خلک مونږ ترو نه باسي نو زم مونږ بچی به نور مونږ داسي نور نو سی کلو سی خیر کی الله بخیر کی زوان کول ترن سبا د هر صفته زوان کول تا دل و پته چې دل دسکیږي دل دسوا کی یاد کیږي او بھائی تاسو داسي هو کته دل تباشم سر ریب زیاتی کیږي ظلم کیږي او بالکل سیبا ظلم شوی زیته شوی ما شوم سرا پدی جنگل کی سیبا چرس کلی شی ایس کلی شی دا گندا گندا خلق ولا زیت تر ډیر راضی نو
سیب از حکومت تا دا سوال کوما چې دې مخنیوي وشي دا ځنګل دې ځنه ختم شي دلته کې دې تاڼه جوړ شي دلته دې سکول جوړ شي سکول هم کارخانه دې جوړ شي دا ټول عوام به پی دا چې په سہولت باندې په ډیپټای باندې وي خو لکه سیب کدا ختم نشو دا ځنګل د ټولو د پاره هم په کې غل لګي خطرناک دی دا ډیر زیات خطرناک دی دا دوه کاله پس سیب دا دومره ځنګل دې خطو رسیدو چې پکې نن دا ډوم به کیس دی چې پکې مخکې کیسونه شوي دي نه دي شوي سیب دا آیس بورډر مورډر دا پکې سکلي کی نه جی دا پکې سکلي کی سیب دا ګنده دا لوپر خلک پکې زیات تر ډیر کینی دا کدا ځنګل دې سیب تاسو تخکاری زیات تر پکې دا ګنده خلک کینی دا پکې ډوم به واقع وش زنګ دا ترزو پکې دا غسی ډیر په ظلم سره دا قتل شو او دا ګردی تی وستې تاسو سیب قتل دې شلې دلم دې او دا مسلو ورځې پس پیدا کو موږ بسې لانونه تر پی خبر انګا بنګا پور او ګرځي سیب خدام ته پیدا نشو او دلته کې دا د ماسختنی دلته کې د مرګرو کلیوالو وی چې موټر سایکل ښکار شوی د سلور بجې ټیمو او سلور بجې دا موږ د ایریا کتلې د سیبه د تقریبا دا موږ د ساري نه چې دوه درې پیری د ایریا موږ کته خدا ما شوم نو او په دغه ټیم باندې سار وختي کې دا غورځي دلې دلته کې به عین ته اطلاع راکړي چې موږ کته چې یره دا ما شوم ستاسو دی آیا دا نه دی موږ کته او ماغه ما شوم زموږ خپل ما شوم خو ډیر به درد سره سیبه د خبرنګ سلام کړي او خبرنګ ظلم سیبه لکه ډیر زیات ظلم شوی دی چې دې ما شوم اخیر تاسو ته ویلی سړي ک تاسو پیسې په کارونه مونږ ته ویلی مونږ به تاسو ته چانه قرض راغستې وي خو مونږ به تاسو نه د ماشوم دا وش دا مو پرې خو ژوندې مورال را پرې خو کله د ګور چې به تاسو کوته زموږ د تر چې د دام ګونګې دي بې زبانه دي د پټه کې د خختې سی به باسي مونږ خپل لکه ټول مزدور کار مونږ په ټول د کلې پیسې به در دي دلې او زه تر د بډې بیر پولیس والا سره الله ډیر خو کې ک ډي سپي سیب دي ک ایس چو سیب دي ک دا نور د غي مرګري کم دي د ایس پی یو سیب دی اغم پرون راغلی وغی سره دا نور مرګری الله ټول سره خو کې لکه خط تعاون سره خپې درد دی دغه ما خپل زور لګولې دی او ان شاء الله دا مونږه به ډیر زر تر زره گرفتار کی او الله دې دې ته کامیابی ورکي امين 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 زه شادل ته سجور شي دا رولا څه کار دی جی جی چې مونږه ډیر غریبانه یو جی جی او ډیر مسکینان خلک یو جی جی الله ولدا په کار چا ځنګل لري شي ځنګل لري شي دا لمبردا خبره چې ته مطلب دی چې نو سلور دې ماشوم په سمون غوړ نو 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 ټول علاقه مو کته نو سلور سلور به تل ته ورته ولو سلور کاله ماشوم دي هي ودا او مطلب دا بلدا چې ټول خلک مطلب دې ګرځا پیر وګور دې وګور دې څه پیدا نکم او چې دلته دې دې کې غوړول ته پروتو بلدا مطلب چې دلته تاړه جوړ شي دلې مطلب دا چې موږ سہولت نشته دي هسپتال دې جوړ شي کال دې جوړ شي کارخانه دې وزي نور څه په جوړ شي حکومت موږ دا جوړ کړی حکومت لمغه سوال کوي دا چې جوړ نشو دا زیاتی بکی دا ظلم بکیږي ظلم بکیږي ټولنه په کار ده چې جوړ شي ټولنه په کار ده ټول مدار سړی دی او دلته باندې ایشو او دا چرشونه بنګونه سکی پر شو او زور ودی غریبانو لور دي الله بخیر کی چاچا الله بخیر کی الله بخیر کی تکړه خلک شته پښتانه خلک شته زما تکړه ادارې شته زه خاص تر عمران خان ته ریکوست کوم او اپیل ورته کوم د دې غریبانو आवाज ووري دا ځنګل دی دلته تاسو کته شي دلته آیس سکلی کیږي دلته پودرس سکلی کیږي دلته فضول خلک راځي دلته غلان راځي دلته ڈاکوان راځي هر رنگ خلک دلته راځي ظلم کیږي معصوم سر کیږي زیاتی کیږي معصوم سر کیږي سبب په دې لاچیانو کې بل ظلم شوی بل ظلم بشوی بل ظلم بشوی ریکوست در لکم چې دا ریکوست تاسو قبول کړئ دلته تاڼه وباسي دلته ماته یونیورسيټي جوړه کړئ دلته ماته کالج جوړ کړئ چې دا مشران نورونو جوړي دا مشران نورونو در دی اخلاص ویلفیئر فاؤنڈیشن ناصر باغ روڈ گلی نمبر 3 پشاور دلتی دا ہر قسمہ نشائی علاج کی دیشی کمیلی اور فیمیلی تاسو دوارا راوستے شی اخلاص ویلفیئر فاؤنڈیشن تا